زه به ډېرې خبرې نه کومه ځکه چې نور مشران د پارټۍ به تاسو سره تفصیلا خبرې کوي. لږه غونته خاموشي د مردان دپاره ډېره غټه خوشخبري ده، نو که لږه غونته خاموشي راله نو ښه ده ستاسو دپاره به دا خوشخبري سناو کم. د ولې اواز تاسو که لږ غونته مهرباني وکړه او خاموشي نو دا خبرې به تاسو डीजे साउंड ये साउंड जरा चेक करें. आवाज दर्जीता सुला आग शाहपुरे बिल्कुल जबरदस्त मुख्तसर खबरी कोमा टोल की लंबे हो तासु टोलो ता दल तपरा तग मांदे द मर्दान चसोन जमुंगा द पीटीआई कारकुनान टाइगर्स टोल तंजीम एमपीएज एमएनएज द मुबारकबादे मुस्तहिक दी چې د جلسې له تاسو ټولو په شریکه کم محنت وکړه او کومه خواري مو کړه د هغې نتیجه دا ده. حالانکه ډېر په سوشل میډیا باندې کمپین وچلېده چې مردان جلسې به بایکاټ کوو. پرون پکې لا وایي چې په مردان کې دماکه وشوه. زه هغې ته وایم چې راشئ وګورئ د کراؤډ ته وګورئ او د جذبې ته وګورئ او د شوق ته وګورئ د خلکو، ځکه چې دا جلسه د عمران خان صاحب په حکم باندې شوې ده، دا د بل چا په حکم باندې نه ده شوې. زه د مردان نے بار نے چزمونگے ایم پی اے گان صاحبان پارٹی کے لیڈر جتنے باہر سے آئے ہیں ان کا اور جتنے بھی پارٹی کے مشران ہیں ان کو خوش آمدید کہتا ہوں. میں چیف منسٹر سہیل آفریدی کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں کیونکہ ہم ان سے ملے اور ہم نے کہا کہ مردان کے کچھ مسائل ہیں اس کے لیے ہمارے ساتھ تھوڑی سی آپ تعاون کریں. اور تمام جو ہمارے ایم پی ایز ہیں ایم این ایز ہیں انہوں نے اپنے اپنے علاقوں کے مسائل بتائے. پاغی کے مختلف تحصیلوں والا چدچا سڈی مانڈو چیف منسٹر صاحب بالکل ہوئی چدا سو پیسو کارونه دي ما ته سی ایم صاحب حساب هم خونه کړي هغه به استاسو ترازی او د مردان د تاریخ د مردان د پاره د خوشاله خبره ده هغه به تاسو ته اعلان کوي. او باقی مشران دي زستاسو ټول شکریا ادا کوم. باقی نور خبره به تاسو سره غي کوي او سی ایم صاحب راضي تاسو له بلای علم در کوي او نورم ټول مشران چې دي هغه به روان وخت لپاره پروګرام در کوي. مهرباني تاسو ټول ډیره ډیره شکریا.